शेवटिंग गावाला आहे, लागायचं आहे का तावले ग वयंपाची का कमाकला दरेला पालची मा मजबूरा की सार में लेता ना बेल का बागा खुशाला के ग बाखला दा बाखरा सड़ाई पर जान बांधे थे देव को मान कवि फकर कवि चिमाल लरी श्तल लरी खजल लरी औलाद लरी आ पदा साल के चला पास आवर तो गुरी नव दे अबे मेगी वंदे नवी एच अर जख्त न लरी जान का तवाचा یا بچار لکه زمانگ در کور لارا تاقی بای بی خاقلی در نا پکی چوک دی اپا اولاد علام دار سیستم کلب کهی پاسرگا خاقلی بیلوتا چیر تایی پولا دلم درته و ڈالی لرم او ترسوی استا اولاد زما اولاد ده ده پولاد علم در پاره کم خبر لری؟ پا کم زیگه جه پر چوه نروزی خوزا به هروم رو ده غزه نرو بسم ما ترنم روزی ده پولاد علم در مرگ نگوخته طلبه می دست فکر کوا چه او راز با ده غز هره یوزه کار بکنه چه تورانی و باشه آقام پا دست یه وقت که چه منگا ورده سخت ارتیا درلو ده زه فکر کم چه پخپل لاسی خپل عمر کم که نه مهمانه تا چه آقا زمود زنگری کس دفتر تا ورننواته او حقه با جله ده ده آقا چه هر سزلو و غواره هم آقا سکه بی هر سوک چه پزروی لمنزه بی آقا چه چه پا منگ باور که و ده آقا ده کار باور زمانگ پولنده لمنزه بی ورده که ده پولاد پولنده یا پلان جول نکو نو هیز داسی چوک با پیدا نشی چه اغلی سوکه نلری کی زی پیدا کبم بیکارا کسان دیر زیاد دی داود کلونا سر پرست با خیر دسی چی که گی اصو رزی دی نورم وی تر کم برازی چه داود پده پوست که نستی هی چوک با پده پونشی چه ترکی که بدلون رغلی دی جه پرده سنظر لری ای جه امکان نلری پا هیچ وجه امکان نلی ها غاز ما میرمن ده آوز هیچ کلا نوارم چه خپلا میرمن ورتا بغرزم سنگه ده چوویل داود ده ده تو رازل پارا نورم خپلا دنده تر سرکلی خلق لا تر وسم ده داود ده کمپانی ده خرسلاو خبر ندی زل تانا دو شای غوارم یو دا چه تا باید خاین پیدا که چه زمانگ ده غنده نخواه پولاد علمدار تاور کرده با او بلا دا چه هر چوم را زر پولاد نمانزه ویسا خاین پیدا که بل دوم را سخت نده خوم وقت که لب پولاد نه اول ما ماتی لب منزه ورم او روستم بیا ده اولاد در دور خکاره که بل
تر سو پوښ چې د اولاد دلا صبر کول سمره درد لري به ورسته له منځه وړو دوران لاړو خو هیڅ داسې کوم شور ماشور نشته باید شور ماشور اوسي هم یې خپل کس ته لاس ورکړی دی او هم باید رسوا شي کیدای شي وغواړي موږ نه غاچ واخلي رئیسا وعده اخلي موږ هم لاس تر زنې نه کېرو زه هم دوه پلانه لرم په لومړي پلان کې ایران له منځه وړم او په بل پلان کې سکندر رئیس زما دا پلان نه خوښیږي غواړم مستقیم اسکندر له منځه یوسم دا چې ته څوک غواړې له منځه یوسې فیلر ماته پرېږده پلان د څه لپاره جوړیږي د همدې لپاره ماماتې زه څه پوهېږم رئیسا کله چې د پلان نوم واخلې زه داسه فکر کوم چې ته دا کار کولی شې ماماتې زه په خپله پرېکړه جدي یم زه په څلېرویشت ساعتو کې هغه له منځه وړم خو که د پلان سره سم په مخ لاړ شم بیا نو دا کار لکس وقت خواری تا ای سندخ نمکوا تا سوای رئیسا زا باید خپل فکر نکار واخلم هو تا پا خپل فکر حاکم او سو بس سامد رئیسا زا پا دیر سپایگم دیواز امر وکا چیزا لاس پا کار شم رئیسا حالا نظر وایا زا با امر وکا خود دی موضوع پارا بنوی رئیسا خیر مام دبدولی پسیر یو زیکی وطالا بیا بزا خفکر وکم تانه خو خیستگل ترم حقا باید یا نفر لمنز یو سیمامتی اخه سهر شویم دادا ورشه او برا تر اوڑا حلنو اوهو او با دلتری دوال ماما دا پریدنو ورشه تو دیو برا تر اوڑا د تودو اوبو د راوړلو لپاره باید درې ته لاړ شم توبه توبه توماته د غرونو درو تپو اسمان ځمکې دښتو مختو نومونه مه اخلیم دادا ته ولې نه پوهېږې لاو ده وګوره ماما دې غواړي چې ته د باندې لاړ شي تر څو دې د خپل ماما سره په یوازې وغږېږې زویا اوس پوه شوه ماما جانا دا هلک ماما لیوانی کی دا ماشومانو په څیر ده د خدای لپاره دا بیرته ولیږه زه کولی شم چې په ځان پام وکړم امداد راباندې ډېر ګران دی امداد څه خبره ده ماما جاور زړه مې ډېر پتنګ شوی دی ځکه چیغې او فریادونه مې څوک هم نشته چې ورسره وغږېږم دا خپل غم ورته وایم نو ځکه چیغې او فریادونه وایم چې زړه مې ارامه شي مهرباني وکړه ماما ماته مې یوه پیاله ګرمې اوبه راوړه ځواني مرګه تا همدې اوس بل څه وویلې ماما جانا ډاډه مې وکړه بس ته لاړ شو اوبه راته راوړه د غله نه هو د غرنا پرشتیا ما وخت له اسکندر کابین وخت سنت بوزم خیل دی ورسته بی بوزم اسکندر راغله ده هو ماما که دا شام د اوست در نه راغله از زما ګورم چې ماته څه راوړی دی کنه کنه د ځواني مرګ جوار جاکټ بدل کړ ډېر نام جان شوی یم دادا خزه بخت شي بابا تا ماته وای جوهر نه نه بابا جانا د غره د سر خلکو ته نیوای چې زیدا سی وهر تر څه ولا یم ستا وخت چاروا کی دی همدا څه د کنا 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 سلام علیکم ته چیرته به وسړی
جوهر غریب خپل رویا د لاس اور کړي و دا غسره و ما اوه موږ دلته په سغم کیو او ته زی اسې خوش کارونه کوي ززه په سغم کیو ستا له برکته هیڅ داسې کوم کار نه لرو چې تر سره یې کړو او رښتیا تا دې د سم کاکا سارا د چارواکو په اړه وغږېدې او که نه اوس د خوشې خبرو لپاره وخت نه لرم کوم چا موږ غوله بلي یو د غونډې په اړه پولا ته چا خبر ورکړی دی یو ځل یې به ګورم کېدای شي چې هغه بدریږي بدری څنګه داسې یو کار کولی شي هغه خو نه پوهېږي چې غونډه څه وخت سرته راسي ښه نو موږ چا غوله بلي یو که رښتیا ووایم یا تا او یا ما جوهر ویل چې از موږ د تلو نه وروسته میرمن مجبور راغلې وه مجبور څوک ده میرمن یې ژه یادوم ښه د دې هر څه لامل کیدای شي چې هغه وي په خوشو خبرې دې زما اعصاب مه راخرابوه که رښتیا وایم موږ سړي د ښځو سره دومره نه غږېږو ځکه خو ستاسې کوم دوست یا څوک نه لرئ چې ورسره وغږېږي نو مجبوره یې چې له ښځو سره وغږېږي وروسته هم بیا هغوی درته یو پلان جوړوي شاهدین کېږي هغه هم بیا پټ شاهدان پام کوه چې د ژې نوم د نور په خولې وانخلې هسې نم هم نه دی اخیستی ما مجوهر یاده کړه که غواړې همدا نوم هم هېروم بیا یې نه یادوم ماماتې اوس هم د پولاد سره ګرځي او که نه زه او ته به بیل شو خو هغوی په داسې شرایطو کې هېڅکله هم بیل نه شي د ماماتې خپلوانو نه یو څو تنه له منځه بیسئ په کور یې برید وکړئ بیا به ګورئ چې څنګه راځي د دوستانو او خپلوانو شاوخوا ته هم ډېره ګڼه ګوڼه ده اسکندره ما خو یې خپلوان نه دي یاد کړي یوازې مې د هغه دوستان یاد کړي کار چې کولای شي وی کوي خو داسې لاس تر زنه مکینې ځکه چې هیڅ ګټه نه لري جاهده زه تا چا وویل چې خبرې وکړه زه د باندې په تمه یم نه کېږي ښه نو زما نه څه غواړئ ته دې خپل کار خلاص کړه بیا کولای شي چې لاړ شي زه غواړم چې خپل دښمن په تا باندې ووژنم زه وخت ته اړتیا لرم نو تا کار تا پورې اړه لري زه در سره سم نشم کولی هر کار چې مې د لاسه وشي هغه کوم دا کار باید ګایات هم ورزده کړي په هره توګه چې وي زه به ډېر زر ورزده کړم زغمی جاهده د ډاکټر شیان ورته راوړه تر هغه مې چې امر نه دی کړی هم دلته په سمه ده رئیس کوم کار چې عبدالحی وکړه هغه مو وازمایه ارون فیلر باید خپل تر ټولو لوی دښمن وګڼئ خو ته نشې کولی چې ارون فیلر پیدا کړي ښاغلیه د فکر بدلول دومره وخت نه نیسي ډاکټره هر څومره زر دې چې کار پیل کړي هماغومره زر به دا کار پای ته ورسیږي کمپانی ته نه ځو د اوس لپاره خو نه ولې تر اوسه لا د تورن وینه نه ده سړه شوې موږ ته د تورن د وینې سره څه لور شانې په کوم ځای کې چې قتل شوی وي هلته نه ځم له هغه ځایه یې په ډېرې تشریفاتو رخصت کړی یو
نو حال تا دی بیاتلو لپارا در شفاتو در تیا نش تلوری پلارا اوست دی زد کولو او ناز وقت نده سمت پلار جانا کمو خپل مخام بیرتا تر لاسا نکلو نو بیادیر خلق دی فرصت پتا مناس دی چی فیلر خپل نظر بدل کی تا غواره چیز فیلر تا غواره مالی وکم پلارا تو ولی نپوهیگی زمانگ نپراتا بلی سوکم نشه مخرر ولی زکا چه هر سوک مخرر کی پولا دا غلا منزه وڑی پولا دیوازی منگسر دخمانی نلدی که فیلر می بیا پاقی دنده ها کماره بیا بلا ما سرم دخمانی کوی لطا سره کولی شی خلا ما سره نشی کولی انسا ماده پولا دلم در غاری تاسو گوری میرمانی جه دلم در ولی غواړی چې له ما سره وګوري هر څه چې وایي تاته دې ووایي نارو مرو کومه خاصه خبره لري ځکه نو ماته نوی میرمنې چې که ښاغلی اسکندر او فیلر زما د لیدنې نه د پولاد سره خبر شي بیا زه څه ځواب ورکوم میرمنې چې ته د ښاغلي داود لورې ته غواړه چې ما نه پوښتنه وکړې څه ورته ووایې هو له تا نه پوښتنه کوم اسکندر ته به ووایه چې پولاد نه میله وکړه چې تر څو نور څوک ونه وژني رئیس هغې جلۍ موږ ته یو ځل کار وکړ چې بریالی نه شو غواړې بیا څه وکړې ته خو د انجې سره د لیدو لپاره هم ورخطا وې محمد خه د اسکندر په اړه فکر وکړه دا هغه انجې خوښېږي څوک پوهېږي چې هغه د انجې په اړه څومره اندېښنه لري دا نه د هغه پورې څه اړه لري زه خو وایم هرومرو کومه تېروتنه کوي که نه نو دومره زر پرېکړه نه کوي تاسې دوه شریکه سره کیسې وکړئ یو ځل مې فکر وکړ چې ته به کار خلاص کړي نو ځکه مې ځان په خطر کې واچوه د مرګ د خبر په تمه یې وم چې ناڅاپه اسکندر کور ته را ننوته د توران د مرګ خبر تا او پلار ته دی بست تا د هیلې لا نه دي ترلاسه کړي ترلاسه م کړ که له دې نه ډېر غواړې نو زما خبره ومنه څه غواړې اسکندر غواړه د زه ځا سره دی ورشه وینیسه داسې نه تا ورشه اسکندر دا غزای راو بس با دست یا شکل چیز کم ساتون که ور سره نوی زلل تا سره ولی داخل وکم تا سه دل تا بلا لاره نلاره تراغی چه فلر دا اسکندر نجده ونه کی تا او پلار دی تو آره پا تاوان کی چی دستی خبره دل ارشه پلار تا میوایا زر پریکره مکوا فکر وکا که اسکندر و وجل شینو طول شیانی ستا کی گی زه د اسکندر سره مینه لرم ښه خبره ده وروسته د مرګه بیا لاړه شه او وژاړه دنه نسوک ده زیزا ماما بده ده و حال ما مسلا کلا چه موگ نبو ایجا دل تا راغلی با اهو راغلی با سه بکلا اوسی دستا کوتی تا لارا مخیل ده چه راشی وی ویال از ما در راک تک پاڑا جو هر تا موایا ای او سا آخلا ما وام داسه زم ورستا ورستا بیا خپل موټر کې کی نستا لاڑا حقیه والا دست یو کار بکا
څوک د دې لامل شول چې آدم علیه السلام د جنت نه وویستل شي؟ هغه ولې داسې یو کار وکړه؟ زه ته د ښځو دښمن یې؟ آیا تا داسې یو څوک لیدلی دی چې د ښځو سره یې ملګرتیا کړې وي او عمر یې ډېر یا؟ زه خو هېڅکله هم ښځو سره ملګرتیا نه کوم. نو زه درته ځکه دا خبره کوم چې ته هم د ښځو سره دومره علاقه مه ښکاره کوم. یوسف سترګې دې خلاصې کړه. یوسف دې ته دې ور پېژنم. دا مې ورینداره ده باده لږ وخت کېږي چې واده یې کړی او دا زما ملګری پیلین. دا ټوله بې احترامي دې د څه لپاره ده؟ هغه څوک چې زما ټول ژوند و هغه دې ټولو مخکې مړه ثابته کړه، زه درته څنګه احترام وکړم؟ نیمګړې هیلې سبا ماښام شپږ بجې لال مار څخه. هغه ټاټوبی چې هر څه یې زموږ دي، پاکه خاوره یې زموږ د پېژندنې نښه ده. زه د دې خاورې راتلونکی یم. زه حتماً ډاکټره کیږم. زه حتماً پراتلونکی انجینر کیږم. زه پاینده کی خبریاله کیږم. زه ډال کیږم د یو امن راتلونکي لپاره. ته پاتې شه تر څو افغانستان تل پاتې شي. هغه شمیرې چې مېرمنې ژېو سره اړیکې نیولې د غونډې په وخت کې د یلچین بیلو سره اړیکه نیولې. نور وروستم بیلو د ماماتي سره اړیکه نیولې. د بیلو د اړیکې نه وروسته ماماتې باش د چورلاکې د تیارولو لپاره اړیکه نیولې ده. بله تا سوایا لکا چا برید کرای زمانم خوبه دی ورتنه یا خیسته سمده سمده قطع قومی زدر زم رئیسا تا آقا رستم پیجانه؟ نه ماما چی تو که مکاو رئیسا آقا رستم چی مگورده موتر اخلو؟ خانم ماما چی دازه زا کسانو پاغ دکان برید کرده زاوارزم چه اوزلی او گورم حال تا دای؟ نه رئیسا عرصه ماد کردی بیر تطللی. نو بیاد سل پارزی ماما چی؟
زموږ د ملګری په دوکانې برید کړای پښتنې ته خو باید ورشم رئیسا نه ماما چې رستم ته تلیفون وکړه هر څومره زیانې چې لیدلی ور یې که او ته یوازې همدلته اوسه رئیسا ماما چې دا یوه لومه ده ته غواړې چې په لومه کې راګیر شي که څنګه که هغوی غواړي ما ونیسي بیا ورځم ورته وایم چې راځی دا دی زه راغلم ما ښکار کوي ماما چې ما نور مه ستړی کوه نور به نه ته خبرې کوې او نه زه خبرې کوم رئیسا زما ماغزه لکه شیطان په څیر تیز دی یو رقم زور روونکی غږ لري وان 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 هیڅ نه ودرېږي همداسې روانې په مغزو کې موټر غراره کوي تیریږي په یو کې اسکندر دی او په بل کې هم زهزاده یې ته د هغه کسانو په تمه اوسه چې بیرق لري د موټرو په اړه زه فکر کوم تر څو چې راځم ته همدلته اوسه د موټر خبر خو پرېږده که زه مړ هم شم بیا هم را ونه وځې پوه شوې پوه شوم رئیسا تا چېرته ځې رئیسا سپین ګیرو ته خدای خود سپین ګیرو ته اوږد عمر ورکړي السلام علیکم و علیکم السلام علیکم و علیکم په خیر دې شو ژوندۍ اوسې ژوندۍ اوسې السلام علیکم سلام علیکم په خیر اغلی ښاغلی فراد زموږ د ډېرو ښه ملګرو نه دی کله چې 15 کلن و د هغه وخت رئیس د ده نوم د انقلاب په تاریخ کې روښانه دی دا ستاسې د تربیې استاسیتوب کوي چې په دومره لږ عمر کې خپل ځان د وطن لپاره قربان کړه میرمنې زه په فرهاد باندې ډیر زیات ویاړم او همداسې له تاسو نه م هیله کوم چې په هغه وویاړئ کیدای شي فرهاد په زندان کې کله چې له خیره فرهاد د امپریالیستیانو د زندان نه آزاد شو د ځان او د خپلو خلکو د خپلواکۍ لپاره جنګیږي اول تاسو یې واخلئ زه ډیره خوشاله یم چې فرهاد د خپل خلکو لپاره خدمت وکړي خو اول د خپل ډاکټر خلاص کړي وروسته بیا د خلکو لپاره خدمت وکړي زموږ خلک ډاکټرانو ته اړتیا نه لري زموږ ناروغي داسې ناروغي نه ده چې په درملو ښه شي میرمنې یوازې په عملیاتو ښه کیږي او دا عملیات یوازې د انقلابونو په واقعیت بدلیږي تر هغې مو چې د امپریالیستیانو میکروب د خپلو ځوانانو له مغزو نه لرې نه کړو بیا ډاکټر انجینیر زموږ څه په درد نه خوري مدافع وکیلان لرو خو هغوی نه پرېږدي چې دا کار وکړي زندان ته یې اچوي ډېر ښوونکي لرو خو نشي کولی چې خپل دین نورو ته ورسوي ځکه مخه یې نیسي السلام علیکم ستړی مشې بابا ممدو ښه شوه چې په خیر تېره شوه ژوندی اوسې بابا ممدو زه د قاضي سره وغږېدم فرهاد خوره مې آزادوي خدای دې له تاسو نه راضي وي په اصل کې خدای دې له تاسو نه راضي شي په دې زمانه کې د اولاد روزلم ډیر سخت دی طبعاً څوک چې اولاد ونه لري په قدر یې نه پوهیږي د نور اولادونو په لاس کې تیږې ورکوي وسلې ورکوي او په خپله ځې خپلې مزې کوي ستا په صرف یو دالان ته لایشه نوش کوي مامدو ستا په صرف یو دالان زموږ اولادونه نیست او نابود کوي او غلامان ور نه جوړوي د قاضي سره چې غږېږي هغه قاضي څوک دی کولی شي ورسره وغږېږي چې زموږ ټول غریب او بیچاره خلک آزاده کړي غږېږم کله چې ستا په سر یو احمق ځان ته رهبر وایي بیا رامه نه کینو هم به د سارنوال سره وغږېږم او هم به د قاضي سره خو له تا سره نه غږېږم ځکه زموږ هلکانو ته پیسې ورکوي زموږ د هلکانو په لاس کې تیږې ورکوي زندانونه ترې ډکه وې لالې د څه لپاره ولې یوازې د دې لپاره چې سازمان ستاسې غلام اوسي دوی دروغجن دي خائنین دي تاسو پوه شوئ زما خوریی زما په مخ کې ووژه زر خوریان مې د ورنظار شي خو د دوی په لاره کې نه د حقیقت او د رښتینوالۍ په لاره کې د قربان شي د دولت تېروتنه د دولت تېروتنه ده تېروتنې جبرانېږي خو هغه څوک چې یو ځل وژل شي بیا نه ژوندۍ کېږي آیا بس نه ده چې دا دومره اولادونه یې راته وژل آیا بس نه ده چې دا دومره پلرونه او میندۍ په ویر کې نولی بس دی زه له تاسې ټولو سره ژمنه کوم چې
د هر چا اولادونه چې غواړي زده کړې وکړي زما خواته راشي د هر چا اولادونه چې بیکاره زما خواته دی راشي هر څومره وړتیا مې چې درلوده او خدای دې ماته د دې وړتیا راکړي چې په ټولو پام وکړم او د تل لپاره یې په ښه توګه خدمت وکړم بس که نو ډېره غږېدلې ملي خاینه وم نسل دې خاین دې بې شرف انسانه امروز به نام اسینا است. اسینا جان که در ولایت خوست زندگی می کند و مبتلا به سوراخ قلب است. نجات یک انسان خود عبادت است. برای اسینا جان تکت ایثار خریداری کرده تا زندگیش نجات پیدا کند. پس 13-13 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید. تو په هون کې ځان سلیزی تنش دی کوي او یو نن دارچی دی نن په میدان کې زما خدای منډی دی منډی ته نه پوهیږم چې پولیس باغ ونیسی او کنه اوس ته وایې زه خو همدا حد حل لاره ده همدا څه نه ده اوف نن دارچی په توپ ولګېدو هرو مرو به ټپی شوی وي هو دیوې شپږې دې توپ وهنه ډېر ښکلی شاټ ریډ بول ګیو هم وینګز آل رایټ سباشپا ته په دې باندې پوهیږي چې تاسو مرولې تیر وته نه کړی ده ها ته په دې باندې پوهیږي که په دې خبرې باندې بابو پوښی کنه نو د سنگرتون د خو بدل منځل ارشی پوښوي په یو شی به کې به د هر څه خلاص شي د سندیا ناوی دنده په خار کې کیږي سندیا ناوی دومره لوی خبره مانه پټه کړې ده په خدای سباشپا د مینې دیوا و بجې او دیرش دقیقې بس دی فور تشنو لازم ما سره کا بیړه وکا از ما کې وشوانی یوسف بارا در راه کوم کې سیریالونه دل ما څخه نوې سیالۍ په لار ده چمتو اوسئ سره به بیا وروسته خبری وکم هر کله چې غواړی راشه زه دې په چوپړ کې یم هغه کوم څه مې شه درکړی و هغه دې بلستر و مې لست
څه فکر کوي؟ وړه چې اوسنۍ حالت ته دوام وکړي، د کوچنۍ ترکیې لپاره بسته نه کوي، خو زموږ د لویې ترکیې لپاره نه. هلته څه وړاندیز لري؟ د ملي سیاست لیکنه باید بدلون وکړي. اولې د داسې یو شي په اړه فکر کوي؟ د فلر د استراتیژۍ لپاره. امریکایانو د دښمن د پیشاند لپاره دا کار کړی، یعنی ملګرو سره دښمني او دښمنانو سره دوستي. نو بیا موږ ولې نشو کولی چې دا کار وکړو؟ کولی شو د یونانیانو سره صلح وکړو. یونانستان څه شی دی؟ 3 میلیونه نفوس لري چې موږ د هغوی سره دښمني وکړو. هغه سیمې مو چې تر پرونه پورې اداره کولی، نن به یې مالیات واخلو او دښمني به مو هم خلاصه شي. زه دومره وړه دښمني نشم منلی. هدوهی از موږ استراتیژي دښمنان دي، موقتي دي. موږ به د خپلو ځینو دښمنانو په لومړي قطار کې د روسیا او امریکا په وړاندې سره جګړه کوو، هر څه اداره کوو. لومړی خبر، سړه جګړه اوس پای ته رسیدلې. دوهمه خبر، د بین الملل په اړیکو کې دښمني نوره شتون نه لري. دریمه خبره، موږ باید اداره نشو، باید موږ نور اداره کو او رهبری وکړو. ته ووایه، ایران مو دوست دی او که دښمن؟ از موږ رقیب دی. هو، رقیب مو دی. کله چې تاسو وایئ رقیب مو دی، په دې حالت کې به بیا موږ ترېنه بریالي شو، خو که نه وي بیا ورسره ملګرتیا کوو چې دواړه یو هدف ته ورسیږو. از موږ رقیبان ډېر دي، څنګه کولی شو چې د هر یو سره لاس او ګریوان شو؟ له دې نه پرته که غواړي یو ځواکمن دولت واوسي، نو باید ډېر دښمنان ولري. سمه ده، موږ به خپل دښمنان معلوم کړو، هغه هم تر ټولو ځواکمنه. که څوک نه غواړي چې زه ځواک ولرم، اسرائیل. نو بیا اسرائیل زما دښمنان دي. خو تر کله به زما دښمنان وي؟ تر څو پورې چې زه ځواک لرم، د دو یو نفر ورته وژنه. روسیا غواړي چې زما ګټې له منځه یوسي تر څو خپلې ګټې یې لاړې شي، نو زما دښمن دی. امریکا غواړي چې زه د هغوی مزدوري وکړم، نو دښمنم یې ده. کله چې ته خپله دښمني اعلان کړې، هغه کوم هیواد چې ستا دښمن دی د ترهګریزو سازمانو شاته درېږي، تل به مونږ ته چاودنه ورکوي، غریب او بیچاره خلک له منځه وړي. دښمن خپله دښمني کوي، که ورته غلي کینو نو بیا دا خیانت دی. الان زمان کورنۍ دښمن څوک دی؟ کورنۍ دښمن اسکندر دی. ښځو دا طلب څوک دی؟ او مذهبي ترهګر څوک؟ بیا هم اسکندر دی. کله چې دولت یو نفر ته دښمن وایي، نو په دې معنا ده چې دولت ډېر زیات کمزوری دی ښاغلیه. که دولت سمه ایدیالوژي ولري، هیڅکله نه ویریږي. باید موږ د اروپایي ممالکو پر ضد دا ایدیالوژي وکاروو. نور باید د غربي ممالکو نوکري ونه کړو ښاغلیه. باید د خپل وطن نه ساتنه وکړو او د هغوی ګوډاګیان له منځه یوسو. کمون چېرته ستا د خبرو سره سم د هر څه مختبی سو، نو هماغه ده چې د ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان کیږو. تاسې مو خپل غړي راټول کړئ او یو ځای مو پرېکړه وکړئ، دا چې ترکیه غلامي وکړي او که پادشاهي. Thank you.
سباشپا مونږ درته خیره کو چې د هر کار او ستونزې لپاره تا دا نظر په غاړه اخیستی وي هغه کار به هیڅکله په سمه توګه پای ته ونه رسیږي. نن خو باید ستا فکر ته درناوی وکړم دیپالی. سل لوبه دې په لاره واچوله، ما دوته دې په لومړی ځل کې ماته ورکړه. په نیم ساعت کې که ستاسو کار پیل نه شو نو موږ سره قانوني لاره هم شته چې خپلې پیسې بیرته واخلو. سبا شپه مدهو بالا 8:30. نوې سیالۍ په لاره ده، چمتو اوسئ. یوه لوبډله زموږ هیواد. واو، څه څراغ! خیر اوسي چې دا څراغ دې وموښو. زه د څراغ پیری یم، تازه آزاد کړم او زه ستا درې هیلې پوره کولی شم. زه هیله لرم چې د ګیدړ په شان چالاک، د غویې په شان ځواکمن او د باز په شان والوزم. ښه نو ته د ریډ بول انرژۍ ته اړتیا لرې، دا ستا وجود او مازغه تازه کوي. ریډ بول ګیوز یو وینډ. تاسو دلته څه کوئ؟ ها بله عبدالجان، دلته مو دفتر دی. لودگی مکاو روحانه، دومره خوبی عقلم نیم. خزر کوا ووایه چې د وسلو ګودام مو چیرته دی، ووایه کنه. ښه، اوس هم شته دی. ښه سمه ده. آفرین عبدالحیا، والله په ځینو ځایو کې خو ته زمانه هم ډېر بالا دی. وګوره دا کلاشینکوف دی. هر څه مې په یاد دي ورهانه، خو دا مې په یاد نه دی چې دا لاسي بمونه څو سانو کې چوي. د هر څه سره ټوکې نه کېږي، څو ځلې مې درته وویل، اوس نو باید په ځینو خبرو پوه شي. تاسو دلته څه کوئ؟ ماماتي وروره، په کور کې نور بیخي ستړی شوی یم. وای آفرین، راشه چې له تا سره یو وروري وکړم. نو اخلی او څو ښکلې وسلې عبدالحیا. نو وروره څه وایې؟ سمه ده سمه ده، ستا هم لالا یم. ته مې یوه وسله واخله ورهانه. سمه ده خورایه، ډېر راباندې ګرانې. دلته راشه. چیرته له خاله جوهل ماما؟ تا ته څه؟ ماما مې چیرته دی؟ غږ ورته وکړم. بې ادبه، هغه زما خواته راغواړې؟ ماما خورای دې ټلیفون کړی و. ماما تی غریب وغولې ده، بیچاره په منډه منډه ورغی. هغه یو لاسا یو څڼه واره مور سره دی. علامدار له هغه نه خبر نه یې ماما. بیا راځی ورشو چې وګورو څوک نشته. جوار از ما کوټ خو راوړه. ماما په دې ګرمۍ کې په کوټ باندې څه کوې؟ ښه ته دا ووایه چې اوس کومه میاشت ده؟ د مې میاشت. د مې په میاشت کې خلک څه شی غوندي؟
کوټا غوندی اواله کوټا غوندی ځکه غوندی چې د چا ساړونه شي زما ساړه کیږي ماما د ماما تی نړیږي چې بیا د پخچال کې ونه چې بیا جاواره پسند پام کوا دا سنه چې ساړه دی وشاله نو زه خپل کوټې ته راشاله ماما وسله مې واخلم انت غواړې چې په دې لیونیانو دې له ماما تی سره وجنګېږې ماما تا ته یې څه زه خپله چارکار کوم کوم نو ام دادا عمل وکه ماما وصله په موټر کې کېده زما کوټ هم راوړه پام کوه چې چوار ماما دې یوازې پرې نږدي سمه ده ماما ایسا په بنداري بریټ کړای یوازې نه امرا ایسا اور هانو عبد الله امرا سره دای خدای چې یوازې نه یو لاس نه لري او بل حافظه نه لري زه ته دې ځان وساته زه در رسی کوم مامتی زما در ایسا تر هغه چې تر ازې سوګم نه واژنو تیار شه چای د چیو زای تاسو سباش پا خای حال ده کنه دای امیرا رخته ویم داس کارم وای چې ما په خاصه شوی خبر وکړه دا کار چا کړی ترور جانې د هغه کورنۍ قصد دا کارونه کوي خو تاسو وګورئ چې زه د هغو سره بیا څه کوم فریحه سبا شپه 9 بجې للمر څخه نوې سیالۍ په لار ده چمتو اوسئ اراکوزیا رادیو له اسلامي ټولنیزو او تفریح خبرونو سره هر غړی کرا او پر وخت خبر اراکوزیا پل په پل تر تاسو اراکوزیا نبی اشاریا دریس هغه ټاټو بای چه هر سیز مبدی پاک خاوره زمگ ده پیجندنی نخدا سد ده خاوری راتلون گیم زه حتمان ډاکټر کیږم زه حتمان پراتلونکو کې انجنیر کیږم زه پاینده کې خبريال کیږم زه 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 ډال کیږم دیو امن راتلونکو لپاره ته پاتشا ترڅو افغانستان تل پاتش امروز به نام اسینا است. اسینا جان که در ولایت خوست زندگی می کند و مبتلا به سوراخ قلب است. نجات یک انسان خود عبادت است. برای اسینا جان تکت ایثار خریداری کرده تا زندگیش نجات پیدا کند. بس 13 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید.
سامه درورا خو په یابل با پام بکن پر اختیام چستا یادخت بیرتر آقای ما باید پدری بر خوب بیشل شو سامه در خب باد او دیر باد عبدالحیا که در دیر باد نده مقصد زو اسم نو پا مرمیل پر سار والا رازه ای ججن رازه کمه خاص خبره ده؟ که نه تا تازه خرس کرم میرمنی سوگ نخرسه بی یو سوکی دوکه که بی سرمش منه کرده تر آقا چه نرازی سوگ نواشنو آقا دو که سلام از ویسه اما ماتی جوان دایو ماموشا او گورا چی پا مک سرقم قیامت را غلای او گورا ماموشا سرقم قیامت دی پا ماما را غلای او گورا ماموشا او گورا ماموشا پا ماما دی سرقم غذاب را غلای ماموشا او گورا درشم او کنه جواره ماما قربانشم زدر سرانه یا بیرده راشه کنه ماما تیما سرسه
تاته وایم ماما ته سباش با موتر تیز کر نوریم تیز کر چا که گره ایسا زا پلار که گم عبدالحی عبدالحی پتا سوشو سباش با دلیوان